په مردان کې د پاکستان تحریک انصاف غونډه وشوه چې په کې بلا پلویانو ګډون وکړو. د جلسې په دوران کې راغلو ګډونوالو د انفورد حکومت نارې بازی کوله، وایي چې د پاکستان بچو لپاره روښانه مستقبل جوړولو لپاره د عمران خان په اقتدار کې ناسته ضروري او مهمه ده. جلسی لا راغلی سپین گیری مشران هم گډون کوي او وای چې وجود ډیره ناروغي لرم، خدایږي به وجود می په غونډه کې شرکت ضروری او مهم ګڼلو. Thank you.